Hello and welcome back, dear students, to your English class. Let's start with the name of Allah, who is the most merciful, compassionate and almighty. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ ترڅو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. I wish you be fine and healthy. Today we are going to study the first part of lesson 3, which is in your grade 8 English book, unit 7, page 72. So open your books, let's start a new lesson and let's learn a lot of things. ګرانو زده کوونکو، تاسو ټولو ته بیا هم ښه راغلاست وایم. د څښتن طلب په سپیڅلې نامې د تل په څیر پیلوو. نن ورځ موږ لومړۍ برخه د دریم لوست لولو. دغه لوست تاسو د اتم ټولګي د انګلیسي مضمون په اووم څپرکي کې او 22مه پاڼه کې د کتابونه مخلاص کړئ. ګرانو زده کوونکو، راځئ چې یو نوی لوست ولولو او ډیر څه هم ورنه زده کړو. Before to start our new lecture, let's have a short look to the previous lecture. At the previous lecture, which was unit 7, lesson 2, we have studied about 3 sections. The first section was vocabulary, the second one was listening, and the last and third one was reading. تیر لوست ته هم یو کتنه کوو ګرانو زده کوونکو. په تیر لیکچر کې یا په تیر لوست کې چې اووم څپرکی دوهم لوستو، موږ درې برخې د لوستلو لپاره درلودلې او درې برخې مو هم ولوستلې چې vocabulary د لغاتو برخه وه، listening مو هم درلوده چې د غوږ نیولو یا هم اوریدلو برخه وه، او reading برخه مو هم درلودله. and you had a homework too. او تاسو کورنۍ دنده هم درلودله. نو په دې هیله چې تاسو کورنۍ دنده هم ترسره کړې وي. So let's start our today's lecture. Our today's lecture is Unit 7, Lesson 3 and Part 1. Here we have 2 sections to study about them. The first section is conversation. The second section is grammar. ګرانو زده کوونکو، راځئ چې د نن ورځې لوست پیل کړو. نن ورځ لوست کې هم موږ 2 برخې د لوستلو لپاره لرو. نننۍ ورځ لوست مو هم اووم څپرکی دی د اتم ټولګي او دریم لوست او لومړۍ برخه ده. 2 برخې دي چې خبرې اترې لرو، conversation، او د ګرامر برخه هم لرو. نو پیل به له conversation څخه وکړو. Let's start from the first part, from the first section, which is conversation. We will start from part E of a conversation section. موږ به له لومړۍ برخې د conversation له برخې نه به پیل کړو چې conversation مو bold یا اصلي عنوان دی، بیا د A او B او نورې برخې چې راځي هغه فرعي عنوانونه وي. نو conversation نه پیل کوو ګرانو زده کوونکو. زه به یو ځل د conversation ټول ولولم، تاسو ریډینګ ته په تمه شئ او غوږ ورته ونیسئ. listen careful او بیا وروسته له هغه نه یې لولم او ژباړم یې هم چنان. 2 نفرو ترمنځ conversation یا هم خبرې اترې یا هم محاوره ترسره شوې چې نوریه ده او ترڅنګ یې طاهره ده. نوریه طاهرې ته وایي چې which school do you go to طاهره؟ طاهره I go to زرغونه high school. Oh, I see. My sister Alia works there. What does she do? She teaches geography. And what about you? Where do you work? In a hospital. I'm a nurse. I look after patients. And Tahira, it must be hard work. Nuria, yes, it is. What about you? Do you like school? Tari, I love it, even though some subjects are difficult. So, dear students, I have said it once, the conversation. Now I will say, I will read this conversation again. Yeah. And I will translate the conversation too. ګرانو زده کوونکو، ما تاسو ته conversation study یا هم مطالعه مې کې یا مې ولوست او اوس د conversation یا خبرې اترې بیا یې تاسو ته لولم او دا ځل ژباړم یې هم. نو په دې هیله چې تاسو تلفظ د هرې کلمې زده کړی وي دا ځل، نو بیا هم ښه غور ورته وکئ. نوریا او طاهرې ترمنځ خبرې اترې ترسره شوي. نوریا وایي which school do you go to؟ طاهره وایي طاهرې کوم ښوونځي ته ځې؟ بیا طاهره په ځواب کې ورته وایي I go to د زرغونه high school. وایي زه د زرغونې عالي لیسې ته ځم. های سکول عالي لیسې ته وایي. نو بیا نوریه په ځواب کې ورته وایي Oh, I see. My sister Alia works there. ګرانو زده کوونکو، د Oh, I see دا یو اکسپریشن دی، اصطلاح دی، سی خو لیدلو ته وایي، خو دلته وایي Oh, I see په دې معنی د ښه پوه شوم
یعنی هغه احساس ښکاره کوي. او آی سی یو اصطلاح ده چې د پوه شوم په معنا ده. اوه آی سی ښه پوه شوم. My sister Alia works there. وایي زما خور عالیه هم همالته کار کوي په زرغونې های سکول کې یا علی لیسه کې. بیا طاهره په ځواب کې ورته وایي چې what does she do؟ وایي هغه څه ترسره کوي هلته د زرغونې په علی لیسه کې چې ته وایي زما خور هلته کار کوي عالیه. بیا نوریه په ځواب کې ورته وایي she teaches geography. هغه د جغرافیې مضمون تدریسوي یا هغه جغرافیه تدریسوي. یعنی هلته ښوونکې ده. بیا طاهره په ځواب کې ورته بیرته وایي what about you? where do you work؟ بیا طاهره چې نوریه ته بیرته وایي نو ستا په اړه څنګه؟ ته چیرې کار کوې یا ته چیرته کار کوې؟ بیا نوریه ورته بیرته په ځواب کې وایي چې in a hospital I am a nurse I look after patients. وایي زه په یوه روغتون کې کار کوم او I am a nurse زه یوه پالونکې یم یا نرس یم. نو بیا وایي I look after patients. وایي زه د ناروغانو پالنه کوم یا د دوی متوجه اوسم د دوی مواظبت کوم. نو بیا په ځواب کې ورته طاهره وایي چې it must be hard work. وایي کیدای شي دا ډیر سخته کار وي. نوریه بیرته وایي yes it is. هو دا دی. what about you؟ ستا په اړه څنګه؟ do you like school؟ وایي آیا ستا هم ښوونځی خوښیږي؟ بیا طاهره ورته بیرته په ځواب کې وایي I love it even though some subjects are difficult. وایي زه مینه لرم له ښوونځي سره even though که څه هم ځینې مضامین زموږ difficult سخته دي یا ستونزمن او پیچلي دي. So dear students, this was the conversation. If you have any questions you can ask me. Harun John, I will have a questions from you. Yeah. even though څه معنا لري؟ ډیر ښه. هارون جان وپوښتل چې even though څه معنا لري؟ په کنورسیشن کې راغلی چې I love it even though some subjects are difficult. even though که څه هم په معنا ورکوي که څه هم. وایي زه مینه لرم ورسره I love it even though که څه هم some subjects are difficult. که څه هم ځینې مضامین ستونزمن دي خو بیا هم ورسره مینه لرم. د بي سیکشن د کنورسیشن دا دی چې what do you like to be when you grow up؟ بیا درته ویلي وایي کله چې تاسو رالوی شئ غواړئ څه واوسئ په راتلونکي کې؟ دا چې تاسو هر څه غواړئ ډاکټر انجینر ژورنالیست هر څه غواړئ نو دلیل هم ووایئ. So dear students, this was our conversation on first section. I wish you learn a lot from this section and B section ته هم تاسو باید ځواب ورکړئ. دا زموږ د conversation یا د محاورې خبرو اترو برخه وه چې ومولوستله وموژباړله هم. د هارون پوښتنې ته مو هم ځواب ورکړه. راځئ چې لاړ شو د ګرامر برخې ته. د ګرامر په برخه کې دوه جدوله لولو بیا پاتې برخه په راتلونکي دوهمه برخه د دریم لوست کې لولو. لومړی جدول دی simple present tense. موږ یې په اړه غږېدلي هم یو. simple present tense یا د حال ساده زمانه. هر کار چې همدا اوس کیږي ترسره کیږي. بیا دا خو simple present tense دی. بیا ډولونه د جملو راغلي چې WH questions دی with do او answers یعنی ځوابونه چې دلته په WH باندې دغه پوښتنې چې شروع شوي دي دا پوښتنې زه تاسو ته لولم تاسو هم پوه شئ چې دغه پوښتنې په simple present tense کې شوي. simple present tense په اړه به زه تاسو وایم فعل دلته verb هغه اول حالت اخلي ترڅنګ مین ورب اول حالت د اصلي فعل او هیلپینګ ورب یا هم اکسلری ورب do او does دی. نو راځي چې زه تاسو د پوښتنې ولولم ویش باندې او ځوابونه به هم چنان ولولو. لومړی پوښتنه ده چې what do you do؟ ته څه کوې یا ته څه کار کوې؟ موخه دا وي. بیا په ځواب کې ورته وایي I am an announcer. وایي زه یو ویاند یم یو ګوینده یم. بله پوښتنه ده په WH questions کې په simple present tense کې which school does she go to؟ هغه کوم ښوونځي ته ځي؟ بیا په ځواب کې وایي she goes to زرغونه high school. هغه د زرغونې عالی لیسې ته ځي. په ځواب کې بله پوښتنه دا ده چې درېیمه where do they work؟ هغوی چیرته کار کوي؟ they work for a company. هغوی د یوې کمپنۍ لپاره کار کوي. بله پوښتنه ده how often or often they are the same. How often do you read books؟
I always read books. وای ته څومره کتابونه لولې څو ځلې لولې. بیا وای I always read books. زه تل کتابونه لولم. So this was WH questions. WH question هغه پوښتنې دي چې په W او H باندې پیل شوي وي او how هم دې کې شاملېږي who هم شاملېږي او what which where دا هغه WH questions دي. نو ګرانو زده کوونکو هیله مند یم چې تر دې دمه پوه شوي اوسئ. راځئ چې بل جدول ته هم لاړ شو. دلته yes no questions with do دي او affirmative چې مثبت په معنا دی او negative چې د منفي په معنا دی. په affirmative کې هم yes no questions دي یعنی د هو او نه پوښتنې هغه پوښتنې چې تاسو سره حقیقي په هو او نه باندې ځوابیږي. هم مثبت ځوابونه او هم منفي ځوابونه تاسو په دغه چارت جدول کې وینئ. زه تاسو دغه جملې لولم تاسو هم ورته ځیر شئ. راځئ چې پیل کړم. پوښتنې معمولا پوښتنو کې helping verb یا هم هماغه auxiliary verb د جملې پیل ته راځي. په interrogative یا هم سوالیه یا پوښتنیز جملو کې مثلا does چې هم دغه helping verb دی she go to زرغونه high school. آیا هغه د زرغونې عالی لیسې ته ځي. بیا affirmative که موږ د هو ځواب ورکوو مثبت ځواب ورکوو yes she does. په هر شي باندې چې تاسو څخه پوښتنه وشوه په هماغه باندې به ځواب ورکوئ. که په ډو باندې وشوه په ډو باندې به بیرته که does باندې does. نو yes she does. مثلا دومه جمله کې do they work for a newspaper. Yes they do. دلته په ډو باندې پوښتنه شوی په ډو باندې ځواب ورکوو. که چیرې منفي شي no they do not or no they don't. بله پوښتنه دا ده چې does he like school. آیا د هغه مکتب خوښیږي. Yes he does. او د هغه خوښیږي. No he doesn't or no he does not. نه د هغه نه خوښیږي. نو دا هم WH questions نه البته نو دا هم yes no questions ول چې ما تاسو ویلې او هغه هم په do باندې یعنی helping verb او auxiliary verb باندې تر سره شوی. affirmative مثبت ځواب په yes باندې ورکول کیږي په همغه do does باندې او منفي هم په همغه no باندې ورکول کیږي. او لاند هغه پوښتنې دي چې لاند ځوابونه د هو او نه لري. So dear students, this was our today's lesson. I wish you learned a lot from this lecture. So at the end you have a homework too. Your homework is make 5 sentences in simple present tense. دا تاسو د نن ورځې لیکچر او هیلمن مچ ټول لیکچر مزه کړی. کورنۍ دنده مو هم ډیره اسانه ده. make 5 sentences in simple present tense. تاسو 15 جملې جوړې کړئ په حال ساده زمانه کې. تر دې چې بل برخه د دریم لوست زه تاسو ته وړاندې کوم. تاسو سختن تلاس پرم ښې چارې ولرئ. د خدای په امان. د بل درس د پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.